पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को लेके कि पीटीएम د اطلاعاتو مرکزی وزیر عطاالله تارړ په پی ټی ایم دا تورونه په داسې حل لګولي چې د شروع په ورځ پرېږي للمه کې د پی ټی ایم د سوري لاندې د قامي جرګې د برخوالو او امنیتي ځواکونو ترمنځ خطي شوي دي او د ګڼ شمېر خلکو د زخمی کېدو اطلاعات دي. په پی ټی ایم حکومتي بندیز او د هغې په ضد د ریاستي ادارو اقدام نه یوازې د بشري حقوقو نړیوالو ادارو غندلې بلکې د هیواد دننه سیاسي ماهرین دا ګام د امن په ضد د ریاست تګلاره بولي. کم تنظیم چې ټوله مبارزه د ټي ټي پی په پاکستان کې د نه آبادولو ترهګرو ته د پناه ورکولو او د هغوی سره د ریاست د سازباز خلاف کوي، تاسو په هغه تنظیم بندیز لګوئ. دا خو یوه ټوکه ده. له دې څرګندېږي چې زموږ ریاست امن خوښونکي نه خوښوي. که په داسې غورځنګونو بندیزونه لګي نو پښتانه به فکر کوي چې ریاست د امن په ژبه نه پوهیږي او بیا به د خپلو حقونو ترلاسه کولو او د ریاست د سر ټیټولو لپاره بله لاره خپلوي، ولې چې هغوی د ریاست د ټي ټي پی پر وړاندې په بیا ټیټ لیدلی دی. د پاکستان حکومت د ترهګرۍ ضد قانون د لاندې د اکتوبر په 6 نیټه په پی ټی ایم پابندي اعلان کړې وه. د انساني حقوقو نړیوال تنظیم امنیسټي انټرنیشنل د پاکستان په حکومت غږ کړي چې په پښتون ژغورنې غورځنګ بندیز او د غورځنګ د فعالانو په ضد د ترهګرۍ د قوانینو استعمال دی په سمدستي ډول ختم کړي. د پاکستان د حکومت چارواکي په پی ټی ایم د بندیز دفاع کوي. پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف هم داوا کړي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ د لومړي سر بیانیه سمه وه خو اوس پکې په کلاره تشدد راغلی. منظور پښتین دا تورونه ردوي، وایي د اولې ورځې نه بیانیه د امن وه او اوس هم په خپله خاوره امن غواړي. ماهرین وایي چې پر امنه اجتماع کول او ولسي ګټو لپاره تنظیمونه جوړول د هر پاکستانی آئینی حق دی او دا سمه نه ده چې د پی ټی ایم په څیر د پر امنه تنظیم نه دا حق وشو کول شي. ډېر داسې جماعتونه شته چې هغه په ډېر هینیس اوفنسز کې انوالف دي. د تحریک طالبان پاکستان مثال زموږ په مخ کې دی. د هغې نه علاوه داسې نور تنظیمونه دي چې کوم ته مونږ بینډ آوټفټس وایو چې کوم په شیعه سني فساداتو کې انوالف دي، چې کوم پاکستان شهریان دي، خلک دي، د دې په مرګ کې، د دې په ژوبلو کې انوالف دي، نو هغې باندې خو پابندیونه لګي ده، بلکې د هغې لپاره ترامیم شوي دي، د هغې ته د فیسیلیټیز ورکولو لپاره نوې قوانین جوړ شوي دي. د پاکستان حکومت په داسې وخت کې پی ټی ایم لا قانونه ګرځولې د ټي ټي پی او افغان طالبانو سره د رابطو تورونه پرې لګولي چې په پی ټی ایم په 11 اکتوبر خیبر ضلع کې د پښتنو د قامي جرګې عدالت اعلان کړي. وقار احمد، وایس اف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.